هغه چې اویا سکیورټی ګارډز دي چې هغه د وخت کې د تنخواګانو نه محروم دي او دا د فروری نه دي خو محروم دي الموست 15 میاشتې وشو چې دوی ته تنخواګانې نه ملاويږي سکیورټی ګارډز بیا درې نیم سوه نور ملازمین دي چې هغه دوی وایي فارغ کړی شوي دي او دوی تنخواګانې دي 15,000 یا 14,000 روپۍ. سوال دا دی چې حکومت کوم اګریمنټ ساين کړی دی د دغه اختیار کړی چا سره هم دی د پی ڈی اے سره دی لوکل گورنمنٹ کې یا ماس ٹرانس پشاور یا چکم اداري دي د هغه د شزونه ګوري آیا سره طریقې سره د ټیکدار سره د دغه کمپنیانو د سکیورټی کمپنیانو د هغه معاهده شوی دي د حکومت په دې کې څومره کردار جوړې دي شي چې سلورم ورځ دا دغه خلک راغلي دي او هغه وایي چې موږ ته 15 میاشتو تنخواګانې نه ملاويږي سرکار چې بقول د هغوی چې کوم اوسه پورې د 68 ارب روپو دا ټیکې ورکړي دي او یو نه په دې کې مختلف ټیکداران انوالو دي نو هغه چې د خپل خلکو چې هغه اوس د خلکو د حق نه ورکوي نو آیا د حکومت سره دا اختیار نشته چې هغه دغه ټیکدار نه تپوس وکړي؟ آیا بیا ایشین ډیولپمنټ بینک چې کومې طریقې سره پیسې جاری کوي کومې طریقې سره هغه ځي او آیا بیا د حکومت طرف نه یا د هغې د یو ادارې د طرف نه دا پیسې مخکې د ټیکدار سره څه قسمه کمیټمنټ شوي دي نو ولې په دې کې سرکار خپل کردار نه ادا کوي؟ کمزور دی په دې سچویشن کې نه نه دی کمزور فهم صاحب هغه سره پورا اختیار شته ګوره هغه تا ته اختیار تر تیر کال تاسو ته شي ایشین زما خبر کوم دا ایشین ډیولپمنٹ بینک دا اتش په دار بروپې یا دا 50 ارب روپې چې کوم اګریمنٹ شوی دی یا دا حکومت په دې منصوبه دونه پیسې لګي څومره قرضه هم اخلي دا پیسې ایشیایي ترقیاتی بینک ټیکدار ته نه دی ورکړي دا پیسې هغه طریق انصاف حکومت ته ورکړي بالکل دسه دا هغه د هغې طریق انصاف حکومت که تیرو خو که اوسنی وخت دی دا د هغوی سره د دې خبرې اختیار دی که دلته کوم غلط کار هم کیږي د هغې تپوس وکړي هغه به د ټیکدار نه تپوس کوي په اګریمنټ کې زما خیال دا هم لیکلی شي که کوم ځای کې غلط کارونه مارونه شوي یا چې کوم د دوی د مانیټرنګ سیستم دی ایشین ډیولپمنټ بینک او دوی سره هم دا اختیار دی چې هغه څه وخت کې کینسل کولی هم شي نو آیا بیا دغه معاهدې زم دا خبر کوم چې آیا دغه معاهده دغه لاسلیک چې تاسو کړو دا صرف هغه کاغذ غند کولو لپاره کړو اوس دا او یا سکیورټی ګارډ سي دي هغه چې 15 میاشتو تل خاګاو نه محروم یو وړو کې اختر پکې تیر شو غټ اختر را روان دی هر سړی دا هغه خپل وس مطابق به خپل ضرورت پوره کوي چې هغه دغه نور کوي نو آیا سرکار سره بیا بل څه اختیار شته چې هغه دغه ټیکدار خلاف څه قانوني کاروي وکړي؟ آیا هغه بیا ایشین ډیولپمنټ بینک ته یو لیټر ولیکي چې دغه ټیکدار ته کمی پیسې کم پیمنټ کیږي کمی طریقې سره کیږي هغه کې تاسو کم راولې؟ نو سوال دا دی چې په دې ټوله معامله کې حکومتي ادارې حکومتي خلک هم خاموشي اختیار کړې ده مونږ دا وایو ساده الفاظو کې چې هغه د احتجاج هم کوي لیټر هم پکې لیکلی شوی دي میټینګز هم پکې شوی دي د هغې باوجود د هغوی د ادرسي نه کیږي نو عملاً تور باندې ښکاری دا چلته حکومت ریټ نشته حکومت د حکومت ریټ یو اداره باندې نشته یا د یو ادارې ټیکدار باندې چې هغه باغی باندې نشته د ادارې بیا په ټیکدار باندې نشته چې دا مونږ بیا ډیویژن کو اصلي خبر ټیکدار ده کنه خبر ادارې چې بیا حکومتي ادارې او بیا خلک نشته په فرض 13 کال چې کلا درشتم مارچ باندې ډېر څه غوسه وزیر اعلی صاحب چې لکه تاسو دا اډو شروع نه کده پروجیکټ 13 کال خبر کوم دې کال نه 13 کال دا یو کال او سلور میاشتې کې هم 13 شوي چې کله دا تاسو بی آر ټی شروع کوله تاسو ته چې وزرا صاحب یو آرډر ورکړو چې جی اوس به په ټیکدار باندې روزانه په حساب جرمانه لګي چې څومره به ډیلے کیږي اب جرمانه ورکي وی لګوله نیشی لګولې دا ته خبرې دي دې ټیکدار ته دا حکومت هیڅ سم نشي ویلې دا ټیکدار که دوی ته کار کوي لګیا دې څومره سب سټنډرډ کار شو دوی پخپل وک هم د دغه حکومت خپل اعتقادي کمیټي وا اغه دا وینا وکړه چې کار سب سټنډرډ دې کار ټیک نه دی تاسو بار بار ډیزاین بدلوي لګیا اے تاسو چې کوم بسونه راوستي دي اغه دوانه بسونه خپل وک جنگي دي شي لارې تنګي دي بسونه نن یو نیم کال مخکې راغوستي شوی دي اخل ور یو نیم کال مخکې رال اوس پورې ولې ولاړ دا حکومت هیڅ سم نشي کولای دی وخت کې بالکل لکه دومره معصومه حکومت خو ما جون ته قتل نه دی چې هیڅ سم نشي کولای صرف بیان جاری کی او بیا هم د خپل بیان نه رستو شي غلي کینی صرف د دې لپاره چې د ټیکدار لاس ډیر بره پر رسیدلی دی.